biochemistry. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। د सेकेंड ईयर बायोकेमिस्ट्री स्टार्ट کړي او बायोकेमिस्ट्री کې نننې چې کوم ویډیو لیکچر دی دا زموږ سره دی فنکشن اف کاربوهایډریټس او دویم نمبر ټاپک به موږ ډسکشن کوو نیوټریشنل امپورټنس به فنکشن اف کاربوهایډریټ کې یو څو خبرې ډسکس کوو. اولین نمبر دا خبره یاد ساتئ چې کاربوهایډریټ ته موږ فیول اف لایف وایو، یعنی څنګه چې زموږ سره بایولوژیکل مالیکول موږ ډیفینیشن داسې کړی وو چې زموږ سره بایولوژیکل مالیکول ته د مالیکول ته بایولوژیکل مالیکول ولې ویل کیږي؟ دا ورته ځکه ویل کیږي چې په دې مالیکولو باندې لایف تیری. دغه شان کاربوهایډریټس چې کوم دي د فیول اف لایف ویل کیږي، یعنی د لایف د ژوند د تیرولو یو سورس دی ته ویل کیږي. لکه فار ایگزامپل ګاډی چې په پېټرول باندې ځي یا په ډیزل باندې ځي، دغه شان زموږ سره لایف چې کوم دی دا هم د دې لپاره کاربوهایډریټ ریکوایر دی، په دې باندې ژوند روان دی. دا خبره یاست فیول اف لایف مقصد دی. او بل امپورټنت خبره دا نه چې زموږ سره د کاربوهایډریټ اولنی نمبر فنکشن مین فنکشن هغه زموږ سره سره اټ از د سورس اف انرژي. دا زموږ سره یو سورس دی. د چا سورس دی؟ د انرژي یو سورس دی. دا خبره یاد ساتئ. دا یو دوه امپورټنت خبره یاد ساتئ. په دې کې نمبر فرست چې کوم فنکشن دی اف کاربوهایډریټ هغه زموږ سره سره سورس اف انرژي. دا کاربوهایډریټ زموږ سره د انرژي یو سورس دی فار ا 6% چې زموږ سره کم 6% وي، کم یو انسان بیمار شي نو هغه اکثر بیا داسې وي چې زړه ته خوراک نه کیږي، نو څه چل کیږي؟ بیا ول موږ اکثر دا کاربوهایډریټس ورکو. دا کاربوهایډریټس چې کم دی دا ولي د باډي ته کویک انرژي ورکوي. او بل زموږ سره سره سپورټ مین که خیال هم چیرته کړی وي چې کم زموږ سره سپورټ مین وي، کرکټر به زه واخلم، نن سبا کرکټ هر یو سړی انسان ګوري، سټوډنټس یې ګوري. دا خبره یاد ساتئ چې کله اکثر دوی ستړي شي، د دوی انرژي لوز شي، نو اکثر ولا یا شربت ورکوي یا ولا کیله یا داسې ټاپیانې ولا راوړي او په هغې کې څه موجود وي؟ کاربوهایډریټ. ولي؟ دا کویک انرژي باډي له ورکوي چې دا د دې دا باډي چې کوم ده د انرژي کویک څه کې ګین کې. دا خبره یاد ساتئ. پوینټ نمبر 1 دا شو. پوینټ نمبر 2 زموږ سره سره پریپریشن اف جیمز چې کوم دی او جیلیز چې کوم دی، زموږ سره کاربوهایډریټ چې کوم دی په دې څه کوي؟ د دې نه پریپیر کوي څه شی؟ جیمز. موږ چې ورته مربي وایو او ورسره جیلی لایک چې کوم سویټنس فود دی هغه هم د دې نه څه کوي؟ هغه هم د دې نه پریپیر کوي. دا خبره یاد ساتئ چا نه؟ د کاربوهایډریټس نه. ځکه چې کاربوهایډریټ زموږ سره څه دي؟ سویټ اینډ ټیسټ پکې هم شته، نان سویټ پکې هم شته، خو لکه دا موږ هغه یادو چې کوم زموږ سره څه دي؟ ګلوکوز دی، فرکټوز دی، موږ د هغې زیات ذکر کوو. ټیک شو؟ ها تھرڈ نمبر پوائنٹ پکې سنې سویټنینګ ایجنټ. زموږ سره کاربوهایډریټ چې کوم دی هغه د سویټنینګ ایجنټ په تور باندې موږ استعمالو. کنفیکشنریز موږ څه ته وایو؟ مټایان، بیکریانې شوې، ګلاب جامونه شو، دې ته کنفیکشنریز وایي. په دې کې موږ څه یوز کوو؟ په دې کې موږ کاربوهایډریټ یوز کوو. څه یوز کوو؟ کاربوهایډریټ یوز کوو. او د دې نه علاوه هټ کر زموږ سره سره میډیکل چې کوم سیرپ دی، یعنی میډیکل سیرپ څه ته ویلی شي؟ میډیکل چې کومې دوايانې دي، کم زموږ سره د ماشومانو کومې دوايانې دي، هغه موږ هم څه کوو؟ په دې کې موږ دا یوز کوو. ولې یوز کوو؟ ماشومان خو اکثر داسې وي چې کله دا بیمار شي نو دوی خو بیا خوراک نه کوي، نو که فرض که دا دوایي کې دا کاربوهایډریټ یوز نشي نو بیا به دغه دوایي چې کوم وي ترخه وي، نو ماشومان به یې صحیح نشي خوړی. نو ماشومان د دې د وجې نه موږ په دې کې کاربوهایډریټ څه کوو؟ په دې کې میکس کوو. نو د دې د وجې نه بیا دغه میډیسن چې کوم دی، دغه سیرپ چې کوم دی، دا بیا ماشومان خوري. دا خبره یاد ساتئ. پوینټ نمبر 4 په فنکشن کې پوینټ نمبر 4 زموږ سره سره ټو پریوینټ سینډینس. دا سینډینس کانس کې ان آیس کریم. سینډینس څه ته وایي؟ یلونس. لکه فار ایگزامپل زموږ سره چې کوم دغه دی په آیس کریم کې چې کوم زیړوالی دی دا څه کوي؟ دا ختموي. دا څه کوي؟ د دې نه دا ختموي. څوک یې ختموي؟ کاربوهایډریټ یې ختموي چې دا وایټ ښکاره شي او د دې سره سره اټریکټیبل ښکاره شي. نو دا څه چل کوي؟ دا په دې کې یوز کېږي، په آیس کریم کې یوز کېږي. د څه د وجې نه چې په دې کې کوم زیړوالی دی هغه زموږ سره څه شي؟ هغه زموږ سره ریموو شي. دا خبره یاد ساتئ. 5 نمبر پوینټ پکې سنې فرکټوز از یوزډ ټو پریوینټ اوبیسټي. ګوره دا خبره یاد ساتئ، زموږ سره فرکټوز چې کوم دی
دا زمونږ سره مور سویټ دی دا زمونږ سره څه مور سویټ دی دا ډیر زیات سویټ دی د چا نه دین سکروز نه د چا نه د سکروز نه دا زموږ سره ډیر زیات سویټ دی نو چې ډیر زیات سویټ دی نو څه چل کېږي لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې ګلوکوز موږ استعمالو سکروز موږ استعمالو نو دا خو اوبیسټي کاس کوي نو د دې د وجې نه موږ پراکټوز یوز کوو پراکټوز مقصد دا دی چې د دې لږ اماونټ یوز کړي نو دا خو سویټ نه ډیر استعمال لکه فار ایگزامپل زه وایم چې چینی چې کوم دی هغه 200 ګرام موږ یوز کوو فار ایگزامپل د دې په ځای باندې موږ پراکټوز 1 ګرام یوز کوو نو دا دواړه په کمپټیشن کې یو شانتي ولې پراکټوز زموږ سره ډیر زیات خوږ دی نو دې د وجې نه نو پراکټوز دا زموږ سره اوبیسټي داسې پریوینټ کوي اوبیسټي خو پیژنې که نه موټاپن چې ورته ویلی شي نو چې کله موږ دا یوز کوو نو زموږ سره به هغه موټاپن موټاوالی چې کوم دی هغه زموږ سره کوي ولې فوډ به موږ لږ خورو انرژي به ډېره ورکوي سویټنس به ډېر ورکوي دا خبره یاد ساتئ پوائنٹ نمبر 6 زموږ سره څه کاربوهایډریټ سپلای کاربوهایډریټ سپلای کوي څه کاربن فار سینتھیسس اف لیپید پروټین and nucleic acid چې کله زمونږ په باډي کې د لیپید سینتھیسس کې د پروټین سینتھیسس کې د نیوکلیک اسید سینتھیسس کې په دې دریوانو کې چې کم کاربن موجود دی دا کاربن ولا څوک ورکوي دا کاربن ولا کاربوهایډریټ ورکوي دا کاربن ورته څوک سپلای کوي کاربوهایډریټ سپلای کوي دا خبره یاد ساتئ پوائنٹ نمبر 7 زموږ سره څه پوائنٹ نمبر 7 زموږ سره دا دی کاربوهایډریټ سٹور ان د فارم اف گلایکوجن که فرض کوم وګورو زموږ سره کاربوهایډریټ چې کوم نه په انیمل کې موږ وګورو نو دا په کوم شکل کې موجود دی په انیمل کې دا په سٹور فارم کې موجود دی خو په کوم شکل کې په گلایکوجن شکل کې نیوټریشن امپورټنس کې با دا زه په ډیټیل باندې ویم څنګه په گلایکوجن شکل کې دا موجود دا خبره یاد ساتئ خو دلته صرف دا پوائنټ یاد ساتئ به زموږ سره سره پوائنٹ نمبر 8 زموږ سره سره کاربوهایډریټ لینک ټو لیپید چې کله کاربوهایډریټ چې کوم دی دا لینک شي د لیپید سره نو دا بیا څه چل کوي are structural component of cell membrane نو دا زمون سره یو structural component دی دا چا structural component دی د cell membrane یو structural component دی دا خبره یا ساتي نو دا زمون سره چې کله د لیپید سره سو کاربوهایډریټ کمباین کیږي د کمپلیکس لیپید ویل کیږي نو دا کمپلیکس لیپید چې کوم دی نو دا بیا په سیل میمبرین کې موږ ته لیپید بایلیر او دغه کمپلیکس لیپید وایو دا زموږ سره کمپلیکس لیپید دا هم زموږ سره یو کمپلیکس لیپید دی نو دا بیا په سیل میمبرین کې څه ورکوي هیلپ ورکوي دا خبره یاد ساتئ هغه په سټرکچر کې څه ورکوي هیلپ ورکوي پوائنٹ نمبر 9 زموږ سره سره کاربوهایډریټ چې کوم دی سټرکچر فریم ورک اف ډي ان اے ان ار ان اے که فرض کوم وګورو په ډي ان اے او په ار ان اے کې پینټوز شوګر دی دا پینټوز شوګر زموږ سره څوک دی دا زموږ سره کاربوهایډریټ سي څوک دی کاربوهایډریټ سي دا خبره یاد ساتئ دا کاربوهایډریټ چې کوم دی دا یو فریم ورک ورکوي یو سټرکچر ورکوي چاله سټرکچر ورکوي یو سټرکچر امپورټنس ورکوي پس کې په ډي ان اے او ار ان اے کې چې د کم د ډي ان اے او ار ان اے کم سټرکچر دی دا مین جوړ لسنوي په دې کې یو درې مین سوي بایولوژیکل مالیکول په ډیټیل باندې به وایو چې کله په ډي ان اے کم ټاپک راشي خو دومره یاد ساتئ چې دا کاربوهایډریټ په ډي ان اے او په ار ان اے کې سټرکچر یو کمپوننت دی دا خبره یاد ساتئ پوائنٹ نمبر 3 زموږ سره سني carbohydrates linked to protein چې کله carbohydrates protein سره combine شي link شي بیا څه کوي function in cell to cell and molecular recognition چې کله زمون سره carbohydrate د protein سره combine شي نو cell to cell چې کوم interaction دی کوم function دی هغه زمون سره څه کوي هغه زمون سره کوي او د دې سره سره یا molecular چې کوم recognition دی molecular recognition مقصد دا دی چې د molecule او د molecule ترمنځ کوم interaction کیږي هغه هم څه ساتي هغه هم څه برقرار ساتي دا خبره یاد ساتي پوائنٹ نمبر 11 زمون سره سره پوائنٹ نمبر 11 زموږ سره دا نه اولیګوسیکراید چې کوم زموږ سره اولیګوسیکراید دی اولیګوسیکراید اټ از د ټایپ اف کاربوهایډریټ ټیک شو دا زموږ سره سره فارمیشن اف سیکریټ پروټین چې کوم زموږ په باډي کې سیکریټ پروټین دی لکه فار ایگزامپل زموږ سره څوک دی انټي باډیز د دې څه چل کوي د دې فارمیشن کوي او زموږ سره سره بلډ کلوټینګ چې کوم فیکټر دی هم د دې څه کوي د دې فارمیشن کوي دا زموږ سره سو فنکشن اف کاربوهایډریټس د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ زه نیوټریشنل امپورټنٹ سایت ته ځم ټیک شو ها نیوټریشن امپورټنس به زموږ سره سوي د کاربوهایډریټ په دې کې اولنی نمبر پوائنټ دا نه
چې most important containing nutrients for all living organism. زموږ سره چې څومره کاربوهایډریټ سي دا کاربوهایډریټس موستلی څومره چې لیوینګ ارګانیزم دي نو دا زموږ سره یو امپورټنت نیوټرینټس دی یو خوراک دی یو فود دی د لیوینګ ارګانیزم لپاره. نیوټریشنل امپورټنس مقصد دا نه چې د فود په سایډ باندې د دې څه امپورټنس دی د کاربوهایډریټ د لیوینګ ارګانیزم لپاره دا خبره یاسته ده. که فرض کوم پلانټس وګورو نو پلانټ هم زموږ سره فود پریپیر کوي پس کې په لیف کې دا تاسو ته پته را او دغه پلانټ چې کله فود پریپیر کوي ان د فارم اف ګلیکوز د ګلیکوز په شکل کې چې کله زموږ سره پلانټس ته څه پکار وي فود پکار وي نو دغه ګلیکوز زموږ سره څه کوي یوز کوي. خو که فرض کا دغه ګلیکوز په ایکسس فارم کې وي دغه پلانټ څه چلو کی دغه ګلیکوز کنورټ کی چاته کنورټ کی سٹارچ ته کنورټ کی څه ته کنورټ کی سٹارچ ته کنورټ کی. دا سٹارچ زموږ سره څوک دی دا زموږ سره یو کاربوهایډریټ دی یو پولیسیکراید دی دا بیا څه چلو کی که فرض کا دغه پلانټ چې کوم دی دیته بیا فردر د فود ضرورت راشي د خوراک ضرورت راشي دغه سٹارچ کوم نه دا دوباره ماتيږي او پلانټس له څور کوي پلانټس بیرته دوباره فود ورکوي. دا خبره یاد سره دا د میکانیزم بیا زموږ سره انیمل چې کوم نه نو انیمل هم زموږ سره ګلیکوز څه کوي پریپیر کوي انرژي پریپیر کوي ان د فارم اف ګلیکوز دغه انرژي ته بیا موږ ATP وایو. دغه ګلیکوز چې کوم نه دا کنورټ شي ګوره زموږ باډي چې څومره فود څومره انرژي ریکوایر وي هغه ګلیکوز هغه انرژي تاسو کې هغه ته یوز کی او چې کله زموږ سره د ګلیکوز ایکسس راشي ګلیکوز سیوا شي دغه ګلیکوز څه شي دا کنورټ شي چاته کنورټ شي دا باډي کنورټ کی چاته ګلایکوجن ته چې ګلایکوجن ته کنورټ کی نو دا ګلایکوجن چې کوم نه دا په سټوریج شکل کې لکه څنګه چې په پلانټ کې په سټوریج شکل کې سٹارچ دی دا شان په انیمل کې په سټوریج شکل کې دا ګلایکوجن دی چې کله دا ګلایکوجن ته کنورټ شي به زمون باډي ته د فود د انرژي ریکوایرمنټس راشي انرژي ریکوایر شي دغه زمون سره سي دغه ګلایکوجن دوباره د دې بریکینګ وشي او باډي لا دوباره انرژي ورکوي. دا خبره یاد ساتئ. خو سٹارچ کوم نه په دې سٹارچ شکل کې زمون سره پلانټ چې کوم دی دا نه یوز کوي دا به بیرته کنورټ کیږي څه دا به کنورټ کیږي ګلوکوز نو بیا یوز کوي. دا قشنګ ګلایکوجن چې کوم نه زمون په باډي کې داسې کې په ګلایکوجن شکل کې نه یوز کیږي د دې په بریکینګ کې چې کله بریکینګ کیږي ګلوکوز ته به کنورټ کیږي مانوسیکرایډ ته به کنورټ کیږي چې مانوسیکرایډ ته کله کنورټ شي دغه نه بعد بیا زمون باډي ته انرژي اخیستل شي. breaking of these carbohydrates چا طرف ته اشاره ده starch طرف ته اشاره ده او glycogen طرف ته اشاره ده to produce energy. دا خو موږ ته پته نه چې کله زموږ سره starch کوم دی دا په پلانټ کې موجود وي پولیسیکراید دی چې د دې کله بریکینګ وشي glycogen چې کوم دی دا پولیسیکراید دی په سټوریج شکل کې په انیمل کې موجود وي چې د دې کله بریکینګ وشي د دې دوه کاربوهایډریټس نو څه چل بکیږي دا به انرژي څه کوي دا به انرژي پروډوس کوي. دا خبره یاد ساتئ. خو امپورټنت یو څه خبرې پکې نور هم دي چې باډي یوز انرژي چې کوم زموږ سره دغه باډي دا انرژي به څه کوي که پلانټ باډي دا کې انیمل باډي دا به انرژي څه کوي یوز کوي ان د فارم اف ATP د ATP په شکل کې به دا څه کوي د ATP په شکل کې به دا یوز کوي. ATP چې کوم نه دیتا ویل کېږي کرنسي سو ویل کېږي currency of the body د باډي کرنسي ورته ویل کی. مقصد دا دی چې زمون باډي چې کوم نه نو هغه په دې ATP باندې څه کولای شي د ATP نه انرژي حاصلول شي. د ATP اصل کې انرژي ده. دا خبره یاد ساتئ. د ATP د دې ابریویشن سره د A نه مقصد دی اډینوسین د T نه مقصد دی ټرای د P نه مقصد دی فاسفیټ چې کله اډینین ته 3 فاسفیټ یوز شي نو دې ته اډینین ټرای فاسفیټ ټرای مین 3 فاسفیټ دا ویل کی. ها څنګه چل کی چې کله ګلوکوز زموږ سره څوک نه دا زموږ سره فود دی دا زموږ سره څوک نه دا زموږ سره فود دی دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره کاربوهایډریټ دی. دا خبره یاد ساتئ چې کله د اکسیډیشن وشي اډیشن اف اکسیجن وشي ان د پریزنس اف اکسیجن د دې بریکینګ وشي چې کله د دې بریکینګ کیږي نو د دې نه به جوړیږي کاربن ډای اکساید وته جوړیږي او پلس د دې سره سره واټر به ریلیز کوي او د دې سره سره انرژي به سکی انرژي به هم زموږ سره ریلیز کیږي او دا انرژي به ان د فارم اف زموږ سره سي ان د فارم اف ATP و موږ دا بیا څه کوو په باډي کې یوز کوو. دا خبره یاد ساتئ. اوس که فار ایگزامپل موږ یو مول اف ګلوکوز واخلو ګلوکوز فارمولا سره C6H12O6 موږ یو مول اف ګلوکوز واخلو او د دې ګلوکوز کمپلیټ اکسیډیشن وشي د دې کمپلیټ بریکینګ وشي پس کې ان سیټریک اسید سایکل کې پس کې په سیټریک اسید سایکل کې په دې کمپلیټ اکسیډیشن وشي موږ چې ورته کریپ سایکل وایو د دې کمپلیټ سوشي
اکسیډیشن وشي نو چې کله د کمپلیټ اکسیډیشن وشي نو دا به تقریبا ټول اماونت څومره 36 ATP دا زموږ سره څه کوي دا به پروډیوس کوي دا خبره یاد ساتئ نو په دې ATP کې بیا چې زموږ د باډي اسې فار ایگزامپل زه دا خبره کوم چې زموږ باډي د پاره 4 ATP ریکوایر دی اسې مثال ایگزامپل سپوزیشن اخلم نو د دې 36 ATP نه ما 4 ATP دا زموږ باډي یوز کی او سو ATP پاتې شو 32 ATP پاتې شو دا ATP با څه ان د فارم اف څه شي د انیمل په باډي کې به د ګلایکوجن په شکل کې څه شي د ګلایکوجن په شکل کې به څه شي سٹور کړی شي دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره فنکشن اف کاربوهایډریټ and nutritional importance of carbohydrate.